بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. باب في الإخلاص وإحزار النية في جميع الأعمال والأقوال والأحوال البارزة والخفية. دا زمنګ نن درس چې شروع کیږي د دې کتاب نوم ریاض الصالحین دی. ریاض جمع د روزه ویل کیږي باغچې ته، او دا صالحین جمع د صالح ته یعنی نیکانه، او دا لیکل امام نووي رحمه الله په خپل باندې. د دې اولنې باب دی، باب فی الاخلاص و احزار النیت، یعنی باب دی په بیان د خالصوالي د نیت کې او د حاضرولو د نیت کې. دا نیت چې خالص کو حاضرونو دا په کم وخت کې کو؟ نو فی جميع الاعمال، په ټولو اعمالو کې مونږ چې کم دینی اعمال کو هغه اعمالو کې مونږ نیت خاص کو او حاضرو وي. والاقوال، او په ویناګانو کې، والاحوال، او په هغه حالاتو کې، په هر حالات کې چې وي. او بیا د اقوال، اعمال او احوال چې دي البارزت، دا به یا ښکاره یا به پټي، نه هغه البارزت په ښکاره وکې هم او الخفیت په پټ کې هم. نه د دې باب د لاندې به امام نووي رحمه الله د قرآن کریم یو څو آیاتونه راوړي او بیا به حدیث راوړي. نو نن چونکې زمونږ ابتدایي درس دی، د دې وجې نه مونږ د دې آیاتونو لفظي ترجمه وکړو او بیا به حدیث ته راځو، ځکه چې زمونږ د آیات ترجمه چې ده هغه مونږ په قرآن کې مونږ درس چې کوم روان دی هغې کې کېږي. نو دلته کې اولنی آیات د الله رب العزت د قرآن راوړي. قال الله تعالی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء. سوره بینه 5 نمبر آیات دی چې وما امروا او حکم نه دی کړلی شوی دوی ته الا مگر د دې دپاره لیعبدو د دې دپاره چې یو وګڼي الله پاک لره، یا د دې دپاره چې عبادت وکړي د الله، او مخلصین خالص کوونکي وي چا لره؟ نو له دی الله لره د شي الدین، دغه دین د کم دین؟ حنفاء، چې هغه کلک وي او ولاړ وي په دغه دین باندې، په توحید باندې. حنفاء په معنا د باطل نه حق طرف ته مایل کېدلو ته ویل کېږي، او حنفاء د ابراهیم علیه السلام دین ته ویل کېږي. دویم آیات وقال الله تعالی لن ینال الله، هرگز نرسی دی الله پاک ته لحومها، غوښې د دغه قربانی، ولا دماؤها، او نه ویني د دغه قربانی، ولکن ینالوه، لیکن رسی دی الله پاک ته التقوا، غ پرهیزګاری، منکم دستاسو نه. نو ګورئ کله چې به مشرکین مکه قربانی وکړه او څاروی به یې ذبح کو، د هغې وینه به یې راواغستې ده او بیا به په کعبه باندې لګوله. نو کله به چې هغه په کعبې باندې لګوله نو دغه طریقه بیا مسلمانانو اختیاروله. نه الله رب العزت د آیات نازل کړي چې اصل کې قربانی مقصود نه ده وینه تویول، بلکې هغه مقصود چې دی په دې کې هغه رضا د الله ده او هغه پرهیزګاري ده. دریم آیت وقال تعالی قل اوایه چې ان تخفوا، کچری پټوي تاسو ما هغه رازونه فی صدورکم چې په سینو ستاسو کې دي، او تبدو او یا تاسو ښکاره کوئ هغې لره، نو یعلمه الله، نو پیژني دی لره الله پاک. الله رب العزت دا پیژني، که تاسو یو خبره پټوي او که ښکاره کوئ دا الله پیژني. بیا حدیث دی وان امیر المؤمنین ابي حفص عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه، روایت ته د امیر المؤمنین ابي حفص عمر بن الخطاب رضی الله عنه نه. د امیر المؤمنین زکوي چې دا دویم خلیفه د مسلمانانو، او د خپل نوم عمر او د پلار نوم خطاب او کنیت د ابو حفص او لقب د فاروق. فاروق به د زکوي چې د به فرق را وستون کې په معنا د باطل او د حق. نو چونکی عمر رضی الله تعالی عنهم کومه د يهودي واقع چې مونږ تاسو ته په قرآن د درس کې ذکر کړی و، هم هغه واقع طرف ته اشاره ده چې کله يهودي راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې زمونږ فیصله
نبی علیه الصلاۃ والسلام فیصله ده يهودي په حق کې وکړه. هغه منافق وی چې نه عمر رضی الله تعالی عنہ له وړو، نو چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ له فیصله وړه، عمر رضی الله تعالی عنہ فیصله بیا د يهودي په حق دا هغه تاسو کو، نو يهودي ورته وی چې فیصله ګوره نبی علیه السلام زما په حق کې کړی ده. نو چې کله وی ښه کړی ده، منافق نه تاسو کو وی کړی ده، وی او کړی ده، ادن لاړ وی راځه ز فیصله کوم. چې دن لاړ تورې راوي وستا او دا منافق نه سرو نه دا هغه عمر ابن الخطاب دی. د دې وجنه فاروق باندې یدي د خاندان په زمانه جاهلیت کې هم ممتازو، یعنی په ټولو خاندانونو کې د خاندان یو اعلی حیثیت او د بهادری او شجاعت څنګه چې په اسلام کې او دغه په کفر کې مو د هجرت نبوي نه سلويخ کله مخکې پیدا شوی دی او د بیا هجرت د نبی علی السلام سره کړی دی او د اسلام واقع هم ډیر عجیب ده چې د اسلام کې داخل شه او د سلويختم دی چې سلويخ نمبر باندې د اسلام راوړی عمر رضی الله تعالی عنہ. بیا د فتوحات هم ډیر زیات دي ځکه د په وخت کې چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ شو نو ډیر ارتداد د کفر هر قسمه شیونه جوړ شو. نبی عمر رضی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د هغه خلکو سره جنگونه وکړه، نو بیا اندرونی ماحول ابوبکر صدیق رضی الله عنه برابر کړ. بیا چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه لاړ، بیا د عمر رضی الله عنه دور شروع شو. نو عمر رضی الله تعالی عنه بیا د هغه سره باقاعده جنگونه کړی دي او باقاعده د هغه سره دغه کړی دی او د بیا لوی دغه جوړ شوی دی، دا لوی حکومت د کړی دی او حب رسول او اتباع رسول دومره وا چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شه نه دی ډیر زیات غمجن او ډیر زیات بخپو. یو ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو وفات وتلو او ابو بلال رضی الله تعالی عنہ مدینه منوره نه هم وته چې بانګ خون نه کوي چې زما معشوق نه نبی علیہ السلام نه نسبت څنګه بانګ وي. نه حضرت بلال رضی الله عنه یو پیر راغی واپس دوباره چې کله راغی او بانګي وي نه پد باندې به وشي تاریخ او یو لوی غونډه کې جړه او hebat پر راغی. خوف خدا د الله نه بدوم رېره ده چې کله به تلاوت کو نو تلاوت کې به کله کله داسې وي چې کله به تلاوت ډیر زیات شروع کو نو تلاوت کې بدوم رالاړ چې کله به وي چې کاش چې زه یو واخوي، کله به وي چې کاش زه یو مارغوي، کاش چې زه د یو مسلمان وخته وي. حالان کې دومره تقوا او دومره زهد دغه باوجود به د ارمان کو دا غسړیو. بیا دې په اخره کې د مغیره ابن شعبه، د مغیره ابن شعبه لوی کافر د غلام فیروز نومو کونیت ابو اللؤلؤ دی. ابو اللؤلؤ چې د سحر په مانځ کې د شروع په ورځ باندې بروزي بود د سحر په مانځ کې بیا گزارونه کړی دي دا غینه زخمی شوی دی او د هفته په ورځ باندې په 1 محرم په 24 هجری باندې د شهید شوی دی او دنه 539 حدیث چې دین غیر نقل شوی دی په کتابونو کې 539 یا روایت دي. نو دا هغه عمر رضی الله تعالی عنہ دی. نو دی وای چې سمعت رسول الله ما اورید لیدی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یقول چې ویل بدی نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما الاعمال یقینا د اعمال دارومدار بنیات پنیتونو باندې، یعنی یو سړی څنګه نیت کوي نه داغه دارومدار هم په دغه باندې او دا بعضی روایتونو کې راځي چې د مؤمن نیت چې دی دا د عمل نه بهتر دی. عمل کې پته نه لګي ریا راشي سره شي نیت کې خرابي نشي راتلی چې نیت صحیح وکړو نه دا د عمل نه بهتر دی. دیو جنا وای نیت په درې قسم دی. یو تمیز عبادت عن العادت چې یو نیت په دې رغو کې چې د عادت نه عبادت جدا کی، لکه څنګه مونږ مونږ کو کنه مونږ یو عادت جوړ شوی دی یو ډانچه جوړ شوی دی بس کته برکیږي او غمونځ کو خو دې د سی ودرېږي چې عادت لرکی او خپل مانځه طرف ته توجه کی دا نیتو کی. دویم تمیز عبادت عن العبادت چې د یو عبادت نه د بل عبادت جداواله راولي د دې نیتو کی. لکه وسړی د مازیګر مونږ کوي او د ماسپخین مونږ کوي، نو کده د ماسپخین مونږ کوي نو د مازیګر د مانځه ماخه مسودن مانځه نه جدا نیت وکړو او د ماسپخین مونږ خاص کو او د انور سکړه دایته جدا کړه. دریم تمیز معبود عن المعبود چې جداواله راوړي د یو معبود نه د بل معبود. معبود چاته چې د چا عبادت کې دي چې په عربی کې وته الہ وي هغه او ما عبادت د هغه چا کې دي چې هغه چاته محتاج نه، کم سړی چې چاته محتاج د عبادت نشي کېدی نه چې عبادت کېدی شي د هغه چا. نو معبود عن المعبود، نو اوس معبود یو حقيقي معبود دی چې هغه الله دی،
یو زمونږ د خلکو چې کم مشرکانو یا هغه خلکو دا ځان له معبودان نیولې لکه بوت شو یا داسې ګټه شو اور شو یا داسې نور شو نه دوی د هغه کې نو مسلمان به د معبود هم فرق راولي نه عبادت کې به خاص نیت د چا کوي د الله بکي نو یو انما لكل امرئ او یقینا د هر یو سړي د پاره ما هغه جزا ده نوا چې د نیت کړي چې د سشي نیت کړي نه الله به د تاغه بدله ورکي ها وای فمن كانت هجرته پس کچري وو ده چې هجرت د دو ال الله الله پاک ته د هجرت کولو مقصود د الله ته او رسوله او رسول لاغه ته نو فهجرته ال الله نو پس هجرت د الله او رسوله او رسول ته تسده مقبول له او دغه ته رسیدون کړي ومن كانت او کچري وو هجرته هجرت د لدنیا د پاره د دنیا یصيبها چې ورسیږي دنیا ته لکه زمونږ د باز خلک چې کوي د دې ځنه سعودي ته ځي نه دا هجرت کوي کنه هجرت په معنا د پرخودو سره راځي او خلک هم یو ځای چې پریدي بل ځای ته ځي نه دي ته سوی هجرت وي نو دا هم چې د دې ځنه یو ملک پریدي او بل ملک ته ځي دا هجرت کوي څوک د صد پاره کوي لکه اوس زمونږ د خلک د دې ځنه سعودي ته ځي هجرت وکړي نو دا هجرت دي د سره پاره کوي لدنیا د پاره د دنیا چې مال وګټي او دلته راشي او وي خوري نو دا کوي نو کده د دنیا د پاره وکي نو یصيبها د هم د دنیا ته ورسي او تاسو وګورئ ډیر عربيان چې دي الحمدلله الله دي په خیر خیریت سره خپل کورونه ته واپس راولي الله دې ولدل تخپل رزق ورکي خو ډیر تاسو وګورئ مسافرونه چې دي چې لاړ شي الته کې نو ډیر ملګری داسې دي چې هغه ښه کامیاب شي هغه دنیا د پاره تلي هغه دنیا یې شي اصول شي او امراتن او یا د هجرت د یو خزې د پاره کړی ينکحها د پاره د چې نکاح وکي د غي سره ينکحها چې نکاح وکي د غي سره نو د به مغه ته ورسیږي نو فهجرته پس هجرت د اله ما هغه صد د هاجر چې کړي وي د هجرت الیه هغه ته چې د سشي ته د هجرت کړي نو د هجرت پیغه ته متفق علی دا یو اصطلاح زده کوي متفق علیه چې کله د حدیث نورستو ذکر شي نو معنا دا چې دا حدیث بخاری شریف کې دی او په امام مسلم شریف هم راغسته یعنی دوانو راغسته ځکه ورته متفقون علیه وي ځکه بخاری شریف او مسلم شریف دا د لوی پای احادیث په د دې باندې د اجماع د امت ته چې هغه د صحیح کتابونه دي حالان کې بدی کې بیا د علماو اختلاف ته چې آیا بخاری مرتبه اوله ده او که د مسلم شریف مرتبه اوله ده نو زمونږ د مشرق جميع علما دا خبره کوي چې اوله مرتبه د بخاری ده او د مغرب علما وایي چې اوله مرتبه هغه د مسلم شریف ته بهر حال دوانه امام مسلم رحمت الله علیه هم د امام بخاری رحمت الله علیه شاګرد دی نو دا هغه ځکه نو بیا د دې حدیث شان ورودو د دې حدیث پس منظر دا دی چې دا یو ام قیس نومې زنانه و او هغه زنانه ته یو کس ولګید او ورته وی چې ته زما سره نکاح وکړه د نکاح پیغام ولګول لکه خطبه ولګل خطبه ولې کېږي د نکاح پیغام لګل لکه زمونږ د عام رواج کې زنانه او د لیږي نه دای ولګل نه هغه زنانه ورته وي چې کچري ته نکاح کې زما سره نو یو شرط پدای چې اسلام براوړي او هجرت پکې د اسلام قید ولګوم د دې یو وجه ده نو هجرت پکې نه هغه ورته دا شرط ولومنه چې شرط یې مونږ د هجرت کو چې لاړو هجرت وشو جو بس اسلام راوړ او داغه سره نکاح وکړه نو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وي نو مې د اسلام قید ما ځکه ولګو چې بل اعتراض راځي چې ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ د ام سلیم رضی الله تعالی عنها سره هم په دې شرط باندې کړو چې کتا هجرت وکړه سره نکاح کوم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام التکی نکیر نه دی فرمایله دلته فرمایله نو مونږ وایو چې د ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ نکاح چېونو هغه په اسلام باندې خاص نه ځکه ابو طلحه رضی الله عنه مخکې اسلام کې داخل او ایمان راوړ او دا بیا ورسته راوړ یو خبره پاتې شو د عمر رضی الله تعالی عنہ جنازه چا کړو نو صہیب رضی الله حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ داغه جنازه کړی ده داغه جنازه کړی ده بس دې دې پوری تک خبر الله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين